Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umid lam che tol dostan makhwi o umid de che tasu ba dalwe che kam akhtar wo ghat akhtar aba tasu pa khair o khairat sara ter kade wi dostan da akhtar na wlan de tarna la pori taqriban da do hafte jodi gi che za pa social media ban der active no ma da gi waja che de masra da internet issue wa no alhamdulillah allah taala ha issue che de khatma ka او ما چې دې لووند کې تاوهنو کو او ستاسو د پاره چې دې زګه چې په سوشل میډیا باندې اکټیو نو ما تاسو د بچ دې ما ټیکنالوژي باره کې یادارن چې کوم اهم انفارمیشن دې خبر ما چې دې تاسو ته در رسول نه شو نو سناسه تاوان میو کو خو دغه تاوان زدې ته تاوان نه ویمه زګه چې دا وا ان شاء الله مال فائدہ راکې دا بچلې ان شاء الله ستاسو لپاره فائدہ درکې نو زمونن تاسو ته ما چې انټرنیټ ایشو چې ما څنګه ختمه کا دوستانو ما اخستې دې پی ٹی سیل چارجی ڈیوائس نو زمونن تاسو ته د باره کې خیمه چې دا پی ٹی سیل چارجی ڈیوائس کمزې نه ملاویږي د دې سپیسیفیکیشن څه شی دی دوستانو دا پی ٹی سیل چې کم چارجی دا نو دا ماته ملو شوې ده د پی ٹی سیل چې کم مین آفس ته پېښور کې معنا مده هغې نه چې دا اخستې ده دا چې په پاکستان کې هر ځای چې دا ملاوي دی چې د پی ٹی سیل یو آفس ته لاړ شي تاسو ته به د پی ٹی سیل هغه چارجی ملو شي بل دا چې دا تقریبا د 2000 نه در 2500 پورې د دې د قیمت ته خو ما اخستې ده په 2500 روپۍ باندې بل چې په دې کې مختلف پیکیجز دي د 1000 نه 1900 دا رنګ در 2500 روپۍ پورې دا په دې کې مختلف پیکیجز دي نو ما چې کم فلحال موجوده لګولې ده هغه د 1650 روپۍ باندې پیکیج و چې ما ته په هغه باندې ملو شوې ده 150 جی بی ډیټا 150 جی بی ڈیٹا دا چې ما ته په دې باندې ملو شوې ده او زه راځم زه تاسو ته نن خایم چې د دې چارجی هغه شکل زه تاسو ته خایم چې دا غي اندرونی شکل څنګه دی په دې کې اس اس لګيږي او دا رنګ چې دی پوره هغه سپیسیفیکیشن به تاسو په ویډیو کې وګورئ خدا دوستانو تاسو کته شي دا زما هغه پی ٹی سیل چارجی ډیوایس دی بالکل فرش اور نیو صحیح ده دا چې دې موږ سره دې باندې دې په بیگ باندې چې دې پاسورډ او دارنګ ایم ڈی این نمبر وغیرہ په دې باندې لیکل شوی دی دا غي د خولو ضرورت نشته چونکه پاسورډ بل دا ورکول چې دې کار نه دی نو دا د دې انباکسنګ کوم دا تاسو کته شي بالکل چې دې موږ سره دا دې فرش ډیوایس دا تاسو کته شي بالکل فرش ډیوایس دی صحیح ده دلته چې دې د دې موږ ته بیټری خي چې را بیټری څومره پاتې شو یا څومره پاتې شته دا هر سپار خي دلته چې کوم میسج راغلی ها موږ دلته خو دلته چې موږ ته د دې سیګنل سترنت خي دا رنګ چې دې موږ سره چې دې نه بعد دی دلته کې دا موږ سره یو ساکټ ته نو پدې کې چې فل حال د بیوټي سیل چې دې هغه سیم لګیدلې ده بل پدې کې خوبی ده چې دې د کله تاسو سافټویر او کوي نو پدې کې چې تاسو نور مختلف سیمونه هم تاسو پدې کې استعمالول شي لکه زوم یو فون وغیرہ نو دا رنګ چې دې دا ان اف بٹن ده صحیح ده دا رنګ چې دا د دې چې چارجنګ بیس ته او دا دوه د تاسو کته شي دا چې دې د دې انټینا د پاره چې دې هغه ساکټس دي دا رنګ چې دې د خپل هغه وارنټی کارت ده او دا رنګ د دې چارجر ده چارجر کیبل له دا هغه سیم چې دې دیکھو کم چې دې پی ٹی سیل هغه چارجی کم سیم دې هغه دیکھو او دا رنګ چې دې سره نور دا چې هغه بوک ته کم چې د ډیوایس باره کې چې د دې هغه سپیسیفیکیشن چې په کې بیان شوی دی دا هغه بوک ته نو دوستانو تاسو ته زما دا نننۍ ویډیو څنګه ولګې ده تاسو دا چارجی دا څنګه ولګې ده نو کوم مرګري دا چارجی اخیستل غواړي ما سره هم کنټاکټ کولای شي بل چې د سیمپل ما تاسو ته چې دا د پی ٹی سیل چې کوم هغه مین آفس ته هغه ته تاسو لار شي هغه دینه تاسو دا ملاوي دی شي بل چې ما تاسو ته ویل چې دا چارجی به ان شاء الله ځان لا فائدہ مند حسابو ما چې دا کم خرچه ما په دې باندې کړی دا او منتلی پیکیج کم په ما باندې راځي نو ان شاء الله دا دینه بچ دی دا زه فائدہ اخلم دا رنګ تاسو کوم ډیټا استعمالوي کم چې تاسو هغه ټایم انویسټ کوي په دې موبایل باندې په دې انټرنیټ باندې نو کوشش وکړئ چې دا خپل ټایم په دې شی باندې ډیر ځای نه کوي چې فضولیاتو کې تاسو فیسبوک یا دارنګ ټویټر واتس اپ دارنګ ټیک ټاک دا
استعمالوي بلکې تاسو چې په دې باندې کورسونه واخلي کورسونه چې زده کوي زده کړه دینه او کوي د انټرنیټ نه نن سبا چې ما تاسو ته ویل چې ان شاء الله به تاسو ته خایم چې موږ به زده کړه د کوم پلیټ فارم نه کولای شو ډیر هغه ټپس اینڈ ټرکس ما تاسو ته کولی هم دي ان شاء الله په فیوچر کې به هم دته خایم بل چې اهمه خبره ګوګل او دا چې موږ سره یوټیوب دا چې تاسو غټ غټ استادان دي صحیح ده چې په دې کې هر شیز پروت دی تاسو سمپل لاړ شئ څه هم سرچ کوئ په یوټیوب او ګوګل کې به تاسو ته هغه میلاویږي نو دغه رنګ تر نوي ویډیو تر راتلو پورې زما سره اوسئ پلوی الله سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.